مننه. دا یو منفرد غزل دی، نوی دی. غریبی می ده بیا هم څومره امیر یم، ګوره پیر یم. غریبی می ده بیا هم څومره امیر یم، ګوره پیر یم. د رب شکر دی د ډیرو ښکلو پیر یم، ګوره پیر یم. او کمی ټکی ټکی وشیندې نو ځان یم او روان یم، کمی ټکی ټکی وشیندې نو ځان یم او روان یم. که جمله جمله مې ولولې تحریر یم، ګوره پیر یم. کمی ټکی ټکی وشیندې نو ځان یم او روان یم، که جمله جمله مې ولولې تحریر یم، ګوره پیر یم. او شعر دی چې لا د بل چا مشقت ته محتاج نه یم، رواج نه یم. لا د بل چا مشقت ته محتاج نه یم، رواج نه یم. لا روان د خپلو مټو په تقدیر یم، ګوره پیر یم. او لا د بل چا مشقت ته محتاج نه یم، رواج نه یم. لا روان د خپلو مټو په تقدیر یم، ګوره پیر یم. او په تندي مې ښکلوي هر لوځکه دا خو ځکه، په تندي مې ښکلوي هر لوځکه دا خو ځکه. په دیوال چا لګولی یم تصویر یم، ګوره پیر یم. په تندي مې ښکلوي هر لوځکه دا خو ځکه. په دیوال چا لګولی یم تصویر یم، ګوره پیر یم. او یا خالده ژوند که هر څو یم سکونډلی او داغلی، یا خالده ژوند که هر څو یم سکونډلی او داغلی. یا خالده خو ولاړ لکه پامیر یم، ګوره پیر یم.